Bismillahirrahmanirrahim. The object-oriented programming using C++ class Razem Yasrali. Amnan Bawayu lecture number 21 Inheritance. Inheritance this is inheritance موږ سره para use کوو. نو کله چې مونږه د اوپ خبره کوو د اوپ concept مونږ explain کوو نو په هغه کې main four pillars دي هغه discuss کوو. مین فور پیلرز هغه کم دي نو پای کې اولنې یو زموږ سره د انهریټنس ډیر اهم چپټر دی ډیر اهم ټاپک دی موست امپورټنت پیلر اف د اوپ دی نو انهریټنس پکې یو پیلر دی دویم پکې پولیمارفیزم دی دریم نمبر پکې انکپسولیشن دی څلورم نمبر پکې ابستراکشن دی دې ته موږ وایو اوپ اوس د ټولو نه اهم پکې بیا انهریټنس دی امون چې کله اپلیکیشن ډیولپ کوو کله چې موږ سافټویر جوړو کله چې موږ څه پراجیکټ کوو نو بغیر د انهریټنس نه هغه نامکمل وي هغه زموږ سره کمپلیټ نه وي انهریټنس ډیر زیات اهم دی چې هر چاته دا په اوپ کې یاد وي بل انهریټنس یوازې نه چې په سی پلس پلس کې موږ یوز کوو انهریټنس په جاوا کې بالکل سیم هم دا انهریټنس هم دا کنسپټ دی پایتان کې هم دا کنسپټ دی پی ایچ پی کې هم دا کنسپټ دی په جاوا سکرپټ کې هم دا کنسپټ دی په هر سیس کې په هر لینګویج کې هم دا کنسپټ دی نو پکار ده چې په صحیح طریقې سره یاد کوو نن به موږ وایو انهریټنس اوس دا انهریټنس دی څه شي نو a programming technique that is used to reuse an existing class to build a new class is known as inheritance. Inheritance دې ته وایي چې دا یو پروګرامینګ ټیکنیک دی چې موږ کله یو مخکینی کلاس یو جوړ شوی کلاس هغه راواخلو او نوی کلاس ته جوړ کړو دغه ته ویل کېږي انهریټنس یو شارټ ډیفینیشن به زه وکړم چې creating a new class from existing class is called inheritance چې کله یو تیار کلاس وي مخکې یو کلاس جوړ شوی د هغې نه موږ بل یو کلاس جوړ کړو دغه ته ویل کېږي انهریټنس اصل کې ویل کېږي وراثت ته تاسو مخکې خیر دا نور هم په ډیټیل سره ووایئ خو په الحال دې ته ویل کېږي چې کله موږ سره یو کلاس وي او هغه نه موږ یو نیو کلاس بلډ کړو دغه ته انهریټنس ویل کېږي د نیو کلاس inherits all the behavior of the original class دا نوی کلاس چې دی د اوریجنل کوم کلاس چې د هغې چې کوم behavior د هغې چې کوم څه وي نو هغه دوی څه کړي inherit کړي یعنی یوز یې کړي The existing class that is reused to create a new class is known as او کله چې مونږه یو نوی کلاس جوړ کړو د زوړ کلاس نه نو هغه زوړ کلاس یعنی هغه مخکینی کلاس ته مونږه څه وایو یا ورته مونږه وایو سوپر کلاس یا ورته مونږه وایو بیس کلاس یا ورته مونږه وایو پیرنٹ کلاس ټیک شو دا هغه مخکینی یعنی هغه زوړ کوم کلاس چې وي هغه یادو The new class that inherit the properties and function of an existing class is known as subclass او new class چې کله مونږ جوړ کوو نو هغه څه کوي هغه انهریټ کوي پراپرټیز خصوصیات او کم کردار کم کار چې کوي د کم کلاس د ایگزیسټینګ کلاس فار ایگزامپل یو کلاس دی هغه کې څه پراپرټیز دي څه فنکشنز دي نو چې کله مونږ نیو کلاس د هغې نه کریټ کړو نو هغه پراپرټي او هغه فنکشن څه کوي دا انهریټ کوي دا نیو کلاس ټیک شو بره چې کوم بیهیویر کوم څه دي نو هغه د لاندې څه کوي دا انهریټ کوي هغې ته موږ څه وایو هغه انهریټ کلاس ته سب کلاس ورته وایو که تاسو وګورئ د هغې چې کوم سوپر کلاس ورته وایو کوم چې اوریجنل کلاس دی د هغې کوم چې اولنی کلاس دی د هغې او هغه دویم ته موږ سب کلاس وایو یا ورته موږ وایو ډرایډ کلاس په اوریجنل کې ورته موږ بیس کلاس وایو یا دلته ورته موږ وایو چایلډ کلاس موږ ته په اوریجنل کې څه وایو پیرنٹ کلاس دلته ته چایلډ کلاس وایو دا مختلف نومونه ورکړل شوي تاسو به کوم یو سره یادوئ تاسو یادولی شئ The inheritance relationship between the classes of a program is called a class hierarchy او کوم relationship چې دی په خپل منځ کې راځي نو هغې ته موږ hierarchy وایو hierarchy ځان له ټاپک دی ډیټا سټرکچر کې به تاسو انشاءالله ویلی یا به ووایي Inheritance is one of the most powerful features of object-oriented programming. مخکې دا خبره ما وکړه The basic principle of inheritance is that each subclass shares common properties with the class from which it is derived. په دې کې چې کوم مین کوم کامن کوم پراپرټي ده نو هغه زموږ سره دا
مین کم کار چې دی مین کم پرنسپل چې دی نو هغه په دې کې دا دی چې زموږ سره کم یو کلاس هغه د مین کلاس نه موږ انهرټ کو دلته کې ډیرایوډ کلاس چې کم چې اوریجنل کلاس کې کم common properties نو هغه څه کوي دلته کې یوز کوي استعمال یې کوي the child class inherits all capabilities of the parent class ګوره simple example درکم دا parent class او child class ورته ولي وایي او دا properties او دا functions څه ته وایي دا څنګه inherit کیږي د یک simple example درکوم تاسو د پوهې لپاره داسې کار وشي کله چې یو پلار وي یو parent وي نو هغه چې کله د هغې چایلډ وي یو زوی وي بچی وي نو په هغه زوی کې د پلار څه نه څه خصوصیات وي د پلار څه نه څه خصوصیات هغه پکې انهرټ شوي هغه پکې وي خو په دې زوی کې څه نیو خپل هم وي د پلار هغه عادت پکې هم وي خو څه پکې د دې زوی هغه خپل هم وي دغه شانته کې زموږ سره د نیو کلاس کې به څه عادتونه څه پراپرټي څه فنکشنز د اوریجنل کلاس هم وي د مخکینی کلاس هم وي څه په دې کې نیو دا پکې هم وي دې ته ویل کېږي انهریټنس اوس د دې یو ډېر سمپل اگزامپل مونږ ته راکړل دی وای suppose we have a class named vehicles. The subclass of this class may share similar properties such as wheels and motors. ګورئ که تاسو دې ځای کې وګورئ په دې پیکر کې مونږ ته راکړل شوی دی vehicles یعنی ګاډي اوس د ګاډي کې زموږ سره څه راځي بس هم راځي بس هم ګاډی دی ټرک هم یو ګاډی دی موټرسایکل هم یو ګاډی دی اصل کې د دې بیس کلاس یا چې ته مونږه سوپر کلاس وایو یا چې ته مونږه پیرنټ کلاس وایو هغه سره د ویکلز دي د دې سب کلاس یا چې ته مونږه چایلډ کلاس وایو هغه زموږ سره بس ټرک او موټرسایکل دی with the above figure shows that vehicles as parent class and bus truck and motorcycle are three subclass. The upward arrows indicates that the subclass are derived from the parent vehicle class. دا چې کوم arrows راکړل شوي دي څه دي بر سیټ ته چې دا څه دي مطلب دا چې دا کلاسونه دا derived شوي دي د دې بیس کلاس نه د parent کلاس نه ټیک ده اوس دا به خیر وروسته په ډیټیلز نور هم ایکسپلین کوو د دې advantage څه دي advantages of inheritance some important advantage of inheritance are as follows reusability دا په very first class کوم دا خبره ما کړې وه reusability چې کله مونږ یو کوډ ولیکو او هغه کوډ مونږه دوباره بیا ونه لیکو خو هغه شته کوډ بیا مونږه څه کو استعمال کو ریوز یې کو Inheritance allows the developer to reuse existing code in many situations. وای inheritance مونږ ته دا اجازه راکوي ډیولپر ته دا اجازه ورکوي چې هغه یو تیر شوی کوډ هغه واپس استعمال مختلف حالاتو کې مختلف situations کې هغه څه کې هغه یوز کې ری یوز کې A class can be created once and it can be reused again and again. class یو ځل جوړ کړی شي هغه بیا او بیا څه کېږي رن کېږي بیا او بیا هغه ریوزد کوي دویم پکې څه شیز دی اډوانټیج دویم سره saves time and efforts که مهنت چې مونږ کړی هغه ټایم زمونږه هغه څه کوي دی سیو کوي where inheritance saves a lot of time and effort to write the same classes again. The reusability of existing classes allows the program to work only on new classes. ګورئ اوس که موږ دغه کوډ دوباره لیکو نو څه دی زموږ نه ټایم اخلي که نه ټایم ویسټ کوي زموږ نه که نه بل موږ چې کوم محنت کوو موږ کوم ایفورټ چې موږ کوو نو هغه هم زموږ نه څه کېږي لاس کېږي نو په کار دا نه ده چې موږ تیر شوی کوډ هغه ری یوز کړو دا هم زموږ سره ایډوانټیج دی بل ایډوانټیج زموږ سره انکریزز program structure and reliability اهم خبره پکې دا هم د reliability مطلب دا چې زمونږ کوم پروګرام دی نو هغه مونږ ته لکه اوس مونږ یو پروګرام ولیکو نو بیس کلاس مونږ رن کو مونږ ټیسټ کو هغه کمپایل شو پای کې څه ایررز نشته دی اوس چې هغه مونږ په بل ځګین کې کال کو هغه مونږ بل ځګین کې ری یوز کو نو ښکاره خبره دغه ټیسټ شوی چې په دې کې څه غلطیانې نشته نو reliability مونږ ته راکوي په دې ځګین کې شو بل څه کوي ها اوس categories of inheritance داسې categories دي لکه نمبر فرست category هغې ته موږ وایو single inheritance single دا ډېر اسان inheritance دی a type of inheritance in which a child class is derived from single parent class
ګورئ a type of inheritance دا د inheritance یو ټایپ دی په کوم ځای کې چې موږ child class derived کړو د single parent class نه. سنگل پیرنٹ کلاس مطلب دا چې یو بیس کلاس ته او د هغې نه موږ څه کړو یو چایلډ کلاس هغه څه کړو انهیریټ کړو سب کلاس ته انهیریټ کړو as known as single inheritance. The child class in this inheritance inherits all data members and member functions of the parent class. It can also add further capabilities of its own. ګور دا خبره بار بار کیږي کله چې موږ یو کلاس هغه انهریټ کو ډیرایوډ کو هغه کلاس نو هغه کلاس به زموږ سره د بیس کلاس یا د پیرنٹ کلاس چې څومره ممبر فنکشنز وي یا ډیټا ممبرز وي هغه ټول به دوی څه کوي هغه ټول دوی اکسس کوي هغه ټول دوی هغه یوز کولی شي. بل دا خبره چې دی پکې ځان نه نور هم اډ کولی شي it can also add further capabilities of its own. دی په خپل کلاس کې د نیو کلاس نور چې کوم capabilities وي نور چې کوم صلاحیتونه هغه هم اډ کولی شي. تاسو ته مخکې ما اگزامپل درکو دوی اگزامپل ورکړل د سنگل انهریټنس نوم نه ظاهر د پیرنٹ اخسته شوی دی یو کلاس بل کلاس ډیرایډ شوی د چایلډ نو سنگل کلاس دی او دا څه شوی دی انهریټ شوی دی د سنگل کلاس نه یعنی سنگل کلاس مطلب پیرنٹ کلاس نه انهریټ شوی دی مطلب یو پلار دی یو زوی دی نو سنگل انهریټنس شو ټیک ده پلار هم یو دی زوی هم یو دی دې ته مونږ وایو سنگل انهریټنس او دا خو ډیر ایزلی ستاسو نه مخکې دی چې د یو کلاس نه مونږ څه کوو د یو سب کلاس نه سوري د یو سوپر کلاس نه یا د یو پیرنٹ کلاس نه مونږ څه کوو یو سب کلاس هغه ډیرایډ کړو دغه ته ویل کیږي سنگل انهریټنس چې یو وي زیات نه وي. اوس دویم نمبر زموږ څخه کومه کیټګوري چې ده نو هغه ده ملټیپل انهریټنس. ملټیپل انهریټنس نوم نه هم ظاهر ده چې یو نه زیات انهریټنس پکې کیږي. A type of inheritance in which a child class is derived from multiple parent class. دا د inheritance یو قسم دی چې په دې کې child class دا ډیرایډ کیږي د څه شیز نه فرام ملټیپل پیرنٹ کلاس د زیاتو پیرنٹ کلاسونو نه یعنې د هغې پیرنټس به زیات وي د یو نه به څه وي زیات وي د هغې پیرنټس as known as multiple inheritance. دغه ته موږ څه وایو multiple inheritance وایو. The child class in this inheritance inherits all data members and member function of all parents classes. دا خبره موږ بار بار کوو. It can also add further capabilities of its own. دا خبره هم کړه خو اگزامپل ته تاسو وګورئ ګورئ دې ځای کې پیرنٹ 1 راغی او پیرنٹ 2 راغی او د هغې نه یو چایلډ څه شو ډیرایډ شو یعنی مطلب دا چې د هغې پیرنټس زیات وي او د هغې نه یو کلاس نوی جوړ شي بیس کلاس چې کوم وي یا سوپر کلاس چې کوم وي یا اوریجنل کلاس چې کوم وي هغه زموږ سره زیات وي د یو نه زیات وي دوی درې پنځه هر څومره چې خو د هغې چې کوم چایلډ وي هغه یو وي نو که تاسو وګورئ زموږ سره ملټیپل انهریټنس دی یعنې زموږ سره چې کوم د هغې پیرنټس دي نو هغه 2 دي یعنې مطلب دا چې یو بس او خیر کېدی نشي خو یو زوی د هغې دوه پلاران دي دا شانته مثال زموږ سره څه شو د ملټیپل انهریټنس شو ادا منشن پریکټیکل مخکې وایو هم بل زموږ سره د پروټیکټډ اکسس سپیسیفایر مخکې موږ الریډي اکسس سپیسیفایر زیرو چې پرایویټ او پبلک او پروټیکټډ به کې اوس وایو او مخکې کې چې موږ ویل هم the private data members of a class are only accessible in the class in which they are declared. دا خبره مخکې مونږ کړې وه پرایویټ کلاس که مونږ چېرته کې واخلو پرایویټ اکسس سپیسیفایر نو مونږ صرف او صرف په دغه کلاس کې استعمالولی شو outside the class هغه مونږ نشو یوز کولی. The public data members are accessible from anywhere in the program. او چې کله مونږ public access specifier واخلو نو هغه مونږ په هر ځای کې د کلاس نه بهر او په کلاس کې دننه هغه access کولی شو. The protected access specifier is different from private and public access specifier. دا څنګه ډول مختلف دي. It is specially used in inheritance او دا موږ special په inheritance کې use کوو. ولې it allows a protected data members to be accessed from all derived class but not from anywhere else in the program. ګورئ protected access specifier کې دا یو خاصیت دی په دې وجه دا special access specifier دی او خاص کر موږ دا یوز کوو په انهریټنس کې دې دپاره چې پروټیکټډ کله موږ واخلو نو په ډیرایډ کلاس کې یوز کولی شو او په هر ځای کې نشو یوز کولی یعنی چې کوم کلاس هغه ډیرایډ شي چې کوم کلاس هغه انهریټ شي هغه انهریټ کلاس کې په هغه ډیرایډ کلاس کې په هغه سب کلاس کې په هغه
چایلډ کلاس کې موږ دا څه کولی شو اکسس کولی شو یعنی د هر ځای نه نشو اکسس کولی صرف ډرایوډ کلاس نشو دا به تاسو ان شاء الله پریکټیکل ووایي. It means that child class can access all protected data member of its parent class. مطلب د خبرې دا شو چې child class زموږ سره access کولی شي protected data members پس کې parent class کې. تاسو ته یو اگزامپل دا درکړی هم د access specifier ورکړل public دی protected دی private دی accessible from on class چې په خپل کلاس کې access کیږي کنه نو ښکاره خبره ده. within class public موږ هم access کولی شو within class protected data موږ هم access کولی شو access specifier within class موږ private access specifier هم یوز کولی شو. accessible from derived class چې کوم class derived وي inherit شي هغه کې access کولی شو کنه شو public public هم anywhere access کولی شو ها په کوم ځای کې وي الته access کولی شو نو yes دا access کولی شو ځکه چې دا شل دا public دی. protected data اوس موږ په derived class کې access کولی شو ام مخکې دا خبره هم په دې ځای کې هم وکړه. اوس private class موږ به صرف او صرف په څه کې استعمالو private access specifier دا به صرف موږ within class په کلاس کې دننه یوز کولی شو بهر یې نشو نه په derived class کې شو نه په بل ځای کې شو. accessible from objects outside class اوس دا مونږه outside the class access کولی شو کنه شو outside the class مونږه public access کولی شو دا anywhere access کولی شو باقي دواړه مونږ نشو access کولی outside the class. په دې کې protected مونږ صرف او صرف یوز کولی شو په inherit class کې derived class کې. نو ان شاء الله سبانه کلاس کې بس specifying a derived class وایو یعنی مطلب practical examples پرې کوو او څوک چې هم ماته اوپ یاد دی نو پکار ده چې هغه ته inheritance یاد وي چاته inheritance یاد وي نو هغه ویلی شي چې ماته اوپ یاد دی ځکه اوپ ځکه چې دا inheritance د اوپ ډېر مین پیلرز دی او دا ډېر اهم ټاپک دی اهم چپټر دی تاسو به هم ما سره پریکټس کوئ او زه به هم تاسو ته هم ورک درکوم تاسو په دې کې ان شاء الله پروجیکټ هم کوئ پریکټیکل پروجیکټس په دې کې موږ هم کوو او زیات خلک وایي چې inheritance ګران دی اډو ګران نه دی ډېر زیات آسان دی ان شاء الله که چاته ګران نه هم په دې کلاس کې هغه ته آسان شي نو ان شاء الله په ترتیب په طریقه کار سره د مخکې مونږ بوزو نن پورې هم دومره کافي دی د الله